چې زما یوه خور ده مریضه ده، هغه تراویح نشي کولی. زما د خور روجه څنګه ده؟ د روجې په مبارکه میاشت کې تراویح دا سنت دي او د امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د وخت نه په دې خوا په دې باندې اجماع شوې ده چې باید تراویح 20 رکعاته ادا شي. نو که یو څوک بغیر د کم شرعي عذر نه تراویح پرېږدي، که خور وي او که ورور وي، دا قابل د ملامتي دی. اما که څوک شرعي عذر ولري، مثلا په سفر کې وي یا مریض وي یا کوم بل تکلیف ولري، که تراویح ونه کړي روجه یې صحیح ده، هیڅ مشکل دی لپاره نشته. خو په تراویح سره روجه لا ښایسته کیږي، په تراویح سره روجهدار لا د ثواب او د الله رب العزت د رحمت مستحق او وړ ګرځي. زموږ بل اوریدونکی محمد یوسف و چې د لغمان ولایت څخه یې اړیکه نیولې وه. پوښتنه یې دا وه که یو څوک دوامداره مریضي ولري، اوس چې روجه نیسي، روجه ورته تکلیف نه ورکوي، اما د مسلمان طبیب او حکیم او ډاکټر دا ورته مشوره ده که د روجه ونیوله وروسته به دغه روجه ستا مرض دو چنده یا سه چنده کې یا به وروسته ښه شي، د لپاره روجه څنګه ده؟ فقها لیکي کله چې روجه په مریضي کې د زیاتوالي سبب ګرځي یا فی الحال یا وروسته، نو د کم دینداره او ماهر حکیم یا ډاکټر په مشوره او یا په خپل غالب ګمان باندې د عمل کولو له مخې روجه ماتولی شي. خو بیا هم په معمولي مرض کې د روژې خوړل د لپاره ښه نه دي. دا مسئله عبدالرحمن جزائري په فقه علی مذاهب الاربعه کې په لومړني جلد کې 502 صفحه کې په تفصیل سره څیړلې ده. همدارنګه بحر رایق په 2م جلد کې 281 صفحه کې فصل فی العوارض کې. نو اوس که زموږ دې مسلمان ورور ته یو مسلمان ډاکټر دا مشوره ورکړي چې اوس خو روجه نیسې تکلیف نه درکوي، خو همدغه روجه دا کم دوامداره مریضي چې ته لرې د دې لپاره د روجې نه وروسته البته د ستا د مرض د زیاتوالي سبب ګرځي یا وروسته ته ښه کیږي، بیا هم د روجې خوراک ورته جایز دی. لږ لږ تکلیفونه خو هر چاته وي، اما په لږ تکلیف باندې باید روجه ونه شي خوړلی. بل اوریدونکی مو احسان الله قلمیار و چې د کندهار ولایت د سپین بولدک له ولسوالۍ څخه اړیکه نیولې وه.